بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیزانو ټوله دنیا مني چې دین اسلام په ټوله دنیا کې تیزه سره خورېدو والا مذهب دی. په ټوله دنیا کې 7% د مسلمانانو تعداد سیوا کیږي او اندازې لګولی شي چې ډېر زر په دې دنیا کې د عیسایانو نه زیات مسلمانان وي. هسې خو د دین اسلام د خورېدو ډېرې وجې دي، خو غټه وجه دا ده چې دا دین حق دی او حق کله هم نه پټیږي، ښکاره کیږي. همداسې منظر څو ورځې وړاندې په سعودي عرب خانه کعبه کې ولیدی شو چې هلته یو ځای کې د بھارت یو مشهور او د بالی ووډ سټار شاه رخ خان په خانه کعبه کې په عمره ادا کولو ولیدی شو. دې تصویرانو کې چې شاه رخ خان پکې په مخ ماسک لګولی دی او په عمره ادا کولو کې مصروفه دی. د شاه رخ خان د عمرې صرف دا تصویرونه مخې ته نه دي راغلي، بلکې یو مختصر شان ویډیو یا هم مخې ته راغلی ده چې ډېر زر به زموږ ټیم تاسو ته مخامخ کیدي. خو د دې نه مخکې په دې ځان پوهه کې چې شاه رخ خان په بھارت کې کار کولو والا هغه سټار دی چې مسلمان هم دی. او د هر څه نه ضروري او خوندوره خبره دا ده چې په بھارت کې کار کولو والا په نور مسلمانانو فلم سټار کې شاه رخ خان په هغه څو اداکارانو کې شامل دی چې خپل مذهب یعنی په دین اسلام مکمل طریقې سره عمل کوي او ښکارا د دې خبرې اظهار هم کوي. ګنې د بھارت په شان ملک کې د خپل مذهب یعنی د دین اسلام تعریف کول یا دا ویل چې زه یو مکمل او پوخ مسلمان یم ډیر آسان نه دی، او بیا هغه هم د داسې مشهورو خلکو دپاره. خو د دې هر څه نه علاوه شاه رخ خان د خپل مذهب په دین اسلام پوخ ولاړ وي او په کال 2022 کې د دسمبر په میاشت کې هغه په سعودي عرب خانه کعبه کې په عمره ادا کولو ولیدی شو. تیر وختونو کې هم شاه رخ خان څو ځله د خپل مذهب سره د مینې او اسلام ریښتونی مذهب ثابتولو لپاره مختلف موقعو باندې خبرې هم کړې دي. مثال په تور یو انټرویو کې یو زنانه صحافي د شاه رخ خان نه د هغه د مذهب متعلق سوال وکړو چې ته اسلام صرف منې او کنه پوره عمل په هم کې. Personally, a religious man. If religion is, according to me, تاسو وکتل چې شاه رخ خان نه بھارتی صحافي دا سوال وکړو چې ته یو مذهبي انسان یې، یعنی چې ته په مذهب باندې عمل کې. شاه رخ خان ورته په جواب کې وویل چې آو زه یو مذهبي انسان یم چې زه کله پیدا شوم او لوی شوم او کم مقدس کتاب چې ما ته وښولی شو او کم مقدس کتاب چې ما ولوستو هغه قرآن مجید دی الحمدلله. او زه خپل خدای ته الله وایم او زه د اسلام په ټولو احکاماتو یقین هم ساتم او په هغې د عمل کولو کوشش هم کوم. زنانه صحافي ورته بیا ووی چې آیا ته اسلامي احکاماتو باندې عمل کې؟ شاه رخ خان ورته په جواب کې ووی او بالکل زه په عمل کوم، څومره پورې چې زه په اسلامي احکاماتو عمل کولی شم. اوس دنیا ډیره بدله شوې ده، څه د جدید دور جدید تقاضې هم دي چې د هغې په وجه ډیرو ځایونو کې عمل کول ګران هم شي. خو بیا هم زه خپل پوره کوشش کوم. خو د اسلام چې کوم بنیادی تعلیمات دي په هغې خو په هر حال کې کوشش کوم. and the books that I was brought up on by birth is Quran. So I'm religious that I call my God Allah. I believe in the tenets of Islam. Do you obey the tenets of Islam as well? I try, but I also do believe that as the life has changed, a lot of us take a lot of liberty with that. شاه رخ خان ووی چې که چېرې د اسلام بنیادی تعلیماتو ته وکتلی شي نو په هغې زه د عمل کولو کوشش کوم. مثال که ته غواړې چې خلک د تا سره ښه سلوک وکړي نو ته هم نورو خلکو سره ښه سلوک وکړه. اسلام او قرآن موږ ته هم دا وایي او زه په دې عمل کوم. قرآن دا هم وایي چې په نورو انسانانو رحم وکړې. ټیک ده، دا خو ډېر اسانه ده. شاه رخ خان ووی چې زه په دې عمل هم کوم چې څومره پورې زه په نورو خلکو رحم کولی شم او کوم هم. قرآن موږ ته دا هم ښایي چې غلا ډاکه مه کوئ، د بل نه په زور څیز مه اخلئ. دا هم ډېر اسانه ده او د اصولو خبره ده. ټیک ده، زه په عمل کوم نو ما د اسلام بنیادی تعلیمات راوچت کړي دي او په هغې د زړه نه عمل کوم. Religion, then you are the most religious person because it's the easiest to follow. Do unto others as you want them to do unto you. That's it. So that's all right then. That's what Quran stands for. Yes, be kind to mankind. Okay, that's easy. Do not rob from others. Okay, that's quite fine. So I've taken the basic tenets of Islam. Thank God, thank Allah, and remember His name for giving you life. I do that every moment, every second. شاه رخ خان دا هم وی چې الله مونږ ته خولی دي چې د الله بیا شکر وباسه چې هغه تعالی دا ژوند درکړي او زه هر وخت هر سکند د الله شکر ادا کوم چې هغه مال دومره ښکلی ژوند راکړي او زما ژوند تاسو ټولو ته مخامخ دی. شاه رخ خان دا هم وی زما چې څنګه زندگی ده الله چې مال کم نعمتونه راکړي دي که زه په هر سا کې د الله شکر ادا کم نو کم دی. زه چې په پوزه او خوله هر یوه سا اخلم او پریدم
په هر ساعت د الله شکر ادا کول په ما فرض دي او ځکه څومره هم شکر ادا کوم نو دا کم دي. Thank God, thank Allah and remember His name for giving you life. I do that every moment, every second. The kind of life I have been given, I cannot sit here. I thank Allah every moment of my life. Every breath that comes out of my nostrils and my mouth has the name of Allah and thankfulness. صرف دا نه بلکې شاهرخ خان ډیر ځله د ټي وي پروګرامونو کې ډاکټر ذاکر نایک سره هم راغلی دی او مختلف سوالونه یې کړي دي او د دې سوالونو په منځ کې شاهرخ خان دا هم ویلي دي چې زه یو مکمل مسلمان یم الحمدلله. زه په قرآن پاک او احادیث باندې یقین لرم او ما قرآن پاک په عربي او انګریزي دواړو ژبو کې لوستی دی. I'm a Muslim and I want to know, is it more important for me to look Muslim and see Muslim or to feel Muslim? I fully respect the scriptures. I fully respect all the hadiths. I have read the Quran in my own way, in Arabic and in English. But I think its time has come, and this genuinely is an appeal, that it is more important. عزیزانو دلته بس تاسو په ذهن کې دا سوال ضرور راځي چې شاهرخ خان د فلمی دنیا سړی دی، نه په مخ ګیره شته او نه د اسلامي تعلیماتو ډیر خیال ساتي، لیکن د هغه په یو عمره کولو باندې د هغه په مذهبي عبادتو باندې دومره تبصرې ولې کیږي. یاد لرئ عزیزانو شاهرخ خان دنیا کې ډیر زیات خلک خوښي او د هغه خوښونکي ټوله دنیا کې موجود دي. چې شاهرخ خان په دین اسلام باندې په عمل کولو خلک ګوري نو زیات امکانات دي چې خلک د اسلام باره کې تحقیق او معلوماتو کی او معلومه شي چې دا څنګه مذهب دی چې شاهرخ خان یې هم فالو کوي. راځي چې مونږ هم وګورو، مونږ په هم عمل وکړو او ډیر امکان دی چې اسلام مذهب ډیر تیزی سره خور شي. د اسلام خورېدو د پاره د شاهرخ خان ضرورت خو نشته، خو شاهرخ خان یو ډیره ښه بانه او ذریعہ ضرور جوړیږي. بېشکه چې الله د کم انسان نه څه کار اغستل غواړي اغستی شي. دې ویډیو کې به تاسو وګورئ چې شاهرخ خان نه صرف عمره ادا کوي بلکې هغه روجي هم نیسي. یو صحافي د شاهرخ خان نه د روجي متعلق تپوس وکړو او په ډک پریس کانفرنس کې یې وکړو نو شاهرخ خان څه جواب ورکړو دا منظر تاسو وګورئ. ابھی رمضان کا مہینہ چل رہا ہے. Sorry? رمضان کا مہینہ چل رہا ہے جی. یہ تو اس میں آپ نے کچھ روزے بھی رکھے ہیں. I like it. جی کافی سارے رکھے ہیں، 2-4 مس ہو گئے کیونکہ مجھے چوٹ لگی ہوئی ہے تو مجھے دوائی لینی پڑتی ہے جب درد ہوتا ہے شولڈر میں، لیکن ماشاءاللہ تقریباً سارے ہی رکھیں اور اب 1-2 رہ گئے ہیں. عزیزانو د اسلامی فوبیا په وجه یا د اسلام باره کې غلط معلوماتو باره کې اسلام ته نعوذ بالله شدت پسند مذهب ویلی شي. شاهرخ خان د دې باره کې هم د اسلام په حفاظت کولو کې بیا په نظر راځي او په یو انټرویو کې خو دا هم ویلي دي چې اسلام، قرآن پاک او الله یو ځای کې هم دا نه دی ویلي چې هیڅ حال کې هم ماشومانو ته، زنانو ته یا هغه خلکو ته نقصان ورکول چې هغه بے گناه وي هغه د جنگ ولی نه وي. د شاهرخ خان الفاظ واورئ. اور میں انگریزی میں زیادہ پڑھتا ہوں قرآن کہ میں اپنے بچوں کو سمجھا سکوں. اس میں بہت کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ میرے ایک انسان کو مسلمان کو نہیں، ہندو کو نہیں، میرے ایک انسان کو ہیل کرتے ہیں تو آپ میری پوری مین کائنڈ کو ہیل کرتے ہیں. اگر آپ میرے ایک انسان کو درد پہنچاتے ہیں، دکھ پہنچاتے ہیں تو آپ میری پوری مین کائنڈ کو یہ دکھ درد پہنچاتے ہیں. کہیں پر بھی اسلام کے قرآن میں، ہماری ہولی بک میں یا پروفٹ محمد میں کہیں بھی ایسا نہیں بولا ہے. الٹا ایز اے میٹر آف فیکٹ لکھا گیا ہے کہ اگر وار بھی ہو، اگر آپ وار میں بھی ہیں جو ہو سکتی ہے، عورت، بچہ، جانور اور کراپس کو ڈسٹروائے نہیں کیا جائے گا. اور ایسا انسان جو کرے گا اس کو کسی بھی طرح سے جنت نہیں، الٹا جو خدا ہے وہ اس کے ساتھ اور بھی برا کرے گا. عزیزانو د شاهرخ خان ښځه خو هنده وده خو هغه پخپله مسلمان دی، د هغه بچی به سی. دې باره کې هم شاهرخ خان وایي چې هغه خپلو ماشومانو ته قرآن پاک انګریزي کې ښایي چې هغې پې عمل وکړي. نو ښکاره امکان دی چې مستقبل کې به د شاهرخ خان بچی هم د اسلام یو حصه جوړه شي. او عزیزانو په کال 2022 کې د دسمبر په میاشت کې د شاهرخ خان دا منظر مخې ته راځي چې کله هغه خانه کعبه کې یو ویډیو کې ولیدی شو چې هغه عمره ادا کوي. په دې خبره ټوله دنیا کې خبرې کیږي او چرته نه چرته د هندوانو دا خبره خوښیږي هم نه، ولې چې هندوان دا مني چې د اسلام خورېدل د هغوی نه خوښیږي، خو ولې د اسلام خورېدل یو ریښتونی حقیقت جوړ شوی دی. یو طرف ته که فیفا ورلډ کپ 2022 په شان غټ ایونټ کیږي
او یو اسلامی ملک د داسې لوبې انعقاد کول چې هغه زیات تر غیر مسلم خلک خوخی، هغه کېدلو سره دغه غیر مسلم خلک یو اسلامی ملک کې په اوسېدو اسلام سره متعارفي کیږي، یقینا د هغه ځای نه هم اسلام خوريږي. او د شاهرخ خان داسې په عمره ادا کولو باندې لیدل، په دې باندې د خلکو تبصرې کولو باندې هم یقینا غیر مسلم به په دې سوچ کولو مجبور شي چې اسلام مذهب څنګه دی. راځي په دې د پوهېدو کوشش وکړو او ان شاء الله اسلام به هم داسې خوريږي. عزیزانو په دې هر څه تاسو څه تبصره کول غواړئ خامخا کمنټس وکړئ، د خپلو خیالاتو اظهار وکړئ. زمونږ چینل علمی رڼا سبسکرایب کړئ چې داسې معلوماتي ویډیوز په ټایم تاسو ته ملاويږي. ډیره مننه.